حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا زبان مبارکہ وینا اکڑا کستاسو یادی نما تاسو تیر جمع دا غزوة البدر جی غزوة الاولا ہم تولی کی گی چی دا دا اسلام او دا کفر او دا حق او دا باطل اولنی جنگ را غلیو او دا مسلمانان او دا تقوی دا وجنا او دا اخلاص دا وجنا او دا عون باری دا اللہ دا امداد دا وجنا اللہ تعالی فتح مسلمانان او تور کرے با او یا کسان کافران پا دیکی مرداران شویو او یا کسان کافران پا دیکینا دو او یا او یا دری او یا پینز او یا سلو روایات دو او یا دری او یا کسان پا دیکینا قیدیان شویو اسیرانو جنگی بندیانو دا یو خاص مواحدی دا لاندی دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی دے کہ رشتہ داران دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی حد تباس ہے بو دا دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوش اکڑو فیدیے تواغستا اگر چی یو قول پا دے کنا او یو مشورہ پا دے کنا دا مچی دا سٹھو نتیو خی دا دا حدت عمر صاحب خبر آوا عمر صاحب بے ہر کس تخپل رشتہ دار مڑ کی زب اخپل رشتہ داران ملکم تاس اخپل رشتہ داران ملکے خبر اخلاسا تا حضرت عمر سے بعضی خبری دادا سوی چکل ناکل با پی وحینا نازل شو علامہ جلال الدین سیوتی رحم اللہ و کتاب لکلی دی پنم دا موافقات عمر سرہ چی دا سی سو احکامات تی دا سی سو نزیونی دی چی حضرت عمر سے بداغی یا خواہش کردی دی یہ دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا مشورہ کردی دا یہ مخ کی مسلمانانو تویلی چی تا صدا کارو کیا گوار ما دری خبری اکردی دا ما دی خبر تلک سوچ کردی یہ خواہش کردی دی یہ دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لا مشورہ ور کردی دا او یہ مخ کی لدی دا نس دا نازلی دو نمخ کی مخ کی خلقو تویلی چی تاسو دا قرآن دا نازل شوی منو حضرت عمر صاحب خلقو تویلی تاسو دا سکارو کی نو یا دا خواہش یا دا مشوری یا دا حضرت عمر صاحب دا امر دلاندی بابیا اللہ تعالی آیاتو نرا نازل کر مدینہ منوارا کی اول زمانہ کی پردہ نوا مکہ کی خواڑوا نخو مدینہ کی منوا او دا سی جبا صورتحالو چی مونس خلای و طرف تا خزی خو با منزل راتلی راتلی اوز دو نو ہے چی بس خزی با منزل جی خزی با منزل راتلی خو بے پرده با راتلی اگر چی دا خوز و دا منزل دا راتلو اجازت پا شریعت کے نشتا حضرت عمر صاحب دا عثمان صاحب پا زمانہ کی شابی منی شوی دی دا شابو زو پختو ترجمه نکوم ایس ضرورتی نیست تاسو طول مولیان قاریان اپیزان زمان مخیطن هستیه عجوزه دی خیر دی رازی خب پس زمانه که لا دا پردی احکامات نورا نازل شوی دا زر توقف زکا کم چیزه ویم شی مانه دا ادب حدون کراس نیش ما به خبرو پیگه کن زنانه با داسی گرده دی امهات المومنین تبا خلق کلنا کلا ورلو وار دبول خونو کرا وار دبول دسه دا پاره دی دا پرده دا پاره او چه پرده نینو دا وار دبول سه ضرورت را گلی سه ضرورت چه دا وار دبول نو صحابه بلار او نیغ با پکور دا اللہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم که کین است حضرت سودا و تویلی کیگی دا پا قدو وجود مبارکه کی دا سی اوچه توا طول و بیبیانو که حضرت سودا سیم دا قد نوچه توا زنانه یو ذل جمع شوی حضرت سودا تینا مخ کی شوا یا دا خشاک تا پارا یا دا نور و ضروریات را پارا دا عدب دا وجه نوی یا دا خشاک تا پارا یا دا نور و ضروریات دا وجه نا دا سی سارا تووتی او دا تمر سیب سی دا سیولی دی وی دا چرتا دی وی دا نور زنانه چیزی مو گمزو کن وی چر تا دے ویزو یا خشاک لزو یا سنور ضروریاتی چار ادام کو وہ دس کو اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نرائے دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم
بس عمومي حکومه کچه الله تعالی دا پرده احکام عمومي حکومه کچه دا زنانه و پرده کئی دا دیر گران کاری چی یو شی مخ کی نوی او بیا ات دا غی جریان که نو دا دیر گران کاری لکوز تاستوه مزا اسی یو تاستوه چی لکوز اللہ حکم را دیل که اسی خبر کومه خاصی خبر کومه اللہ حکومه من کلی دی خواه حکومه بند یا که بند نی بند نی داتلا پاکستان حکومت نه چهار روز پکی حکومه را نازلیگی الله حکومه بند کردی خوک حکومه را نازل که چه دا سوک سپینگیری دی دویلی پردکی نو نو گرار گرار بایده تکنا آلا اوز پا پدی سپینو گیرو بانده پورقه بسر دیر روی تکلیف شی نو آغا وقت که دا زنانو پردن نو رواج نو لما پا دی خبر و پیگه رواج نو شریعت خلای و طرف تا رواج رو تا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم میاد دا خو بلگ مشکلات توی چرا دنانا پرده که سنگه چه دا الفاظ و مبارکو نو تا جلال دین سیو تیر قل کرده دی پا دره مرس پس جبرائیل علیہ السلام اللہ تعالی را را دل مومنات توه مومنان و خود توه چه خپل سترگی با کت ساتی مومنان و سلو توه چه خپل سترگی با کت ساتی گواری خواه بد نظری با نکوه دا هر چی نزان ساته خود بدرندره نقاریانو زان نساته گواری گفت تنه لگم خواه دا هر سن بزانو ساته خود بدنظره نقاریان مولیان اجیان حافظان شیخ الحدیثان مفتان پیران صاحبان طول دا بدنظره نظر نسات ناکار شی حضرت عثمان رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ مجلس مبارکہ کی نناستی یو سڑی راقی حضرت عثمان سیب دا پودا دا سی پتک مرگری ویتوی دا پودا دی دا سی پولی پتک لہ یہ رضا خلق زینو کیو دا منگا مجلس تراش زینو کیو دا ما مجلس تراش مرگری دا سا حیران چوشی دا دیس مقصد دی چی خلق زینو کی دا منگا مجلس تراش دا خوب مرگری دی صحابی دی یا تابعی دی او دی راقی مجلس تو عثمان سیب تی دا خلق زینو کی دا منگا مجلس تراش دا سی پا طریقہ با دا خبری تا پوس کے یا کس فرقی سجل لکڑی دی زوانا جنجال خودی ندکڑی وینا ما خود جنجال ندکڑی سجل مکڑی دی وی خیر دی حضرت عثمان سیبوی چی بعد خلق زینو کیو دا منگا وی را نور سخو می ندکڑی خود پا دی بازار کی رات لما او پا زنانو بانی می نظر پروتری دا زنانو دا نظر دا وجی ندیتا پا اسطلاح دا باطن کی و پا اسطلاح دا فاکانو کی زنا غیلی شوی دا حدیث کی نسم را غیلی دی دستر گزان لزنا دا نظر دا لاسو زان لزنا دا بتش یا بتش دخلی زان لزنا دا ملامسا دا پوزی زان لزنا دا گواری خواه تاس بیچی دا پوزی ندران پا کرا کم تر پرال دا پوزی دا زنا دا چی چرت یو زنانو یو اغی خمدی دار دغه لګولی وي سپری لګولی وي او هغه یا تیره شي یا تا پسې شاته روانې او د تلزوز دپاره دا پوزه داسې راکاږي ولې تاسو سړي نه یاست داسې نه کوئس تلزوز دپاره د خوند دپاره نو چې د خوند دپاره دا راکاږي نو دا زنا ده شریعت کې بېعینهي دا د پوزې زنا د غوږونو زنا ده د غوږونو زنا څه ده دا تاسو چې دا پولش پر زنانو سر خبری کوئے یقینو که من پویگو تاس موائی چی دا مبتیان قاریان دا علمان پیگی یقینو که چی پویگو گواری طولش پا دو بجی و دری وجو بوری تاسو طول چی شوکی کئی شوکی چی نکی اگر دی خدای پامان کیو ساتی تو سپیگی پا دی پلیڈی پیگج مانی سپیگی کپیگی خشوکر دی خدای ری من پیگوا نچوز طول رو سری پدغه نبیاسی رنگداری پستی خبری دا زناناو دا زنا دا ما پا خبرو پیگه حدیث کی راغلی حضرت عثمان سیب ندالا مدی مرگری نا خلکو تا پوسو کسری اکڑو ویرا نور خو میسنی ری کڑی خدا را چی دا روانو ما زناناو وانی می نظرو لگیت دا زناناو دا نظر دا وجن دیتا دیتا دا نظر زناوی لشوی دا اللہ ری من دینا فامان کی وستاد بہر حال اتفاقی مبحث راغلی دی دا دا انسان درلو نور کمی گوری دان سر یاد ساتے خواه درلو نور لس رضی عبادتو کا لس رضی عبادتو کا لس رضی عبادتو کا
او د دې لس ورځو د عبادت نه پس چې څه بد نظري وکړه یا څه د دماغو ریفرشمنټ ته وکړو نو دا د لس ورځو عبادت پدې داسې په یو بخت کې نه لاړ شي ختم شي. یو څو ګناهونه دي چې هغه د انسان نیکې خوري. نور موږ د حبط الاعمال قایل نه یو. دې ته موږ څه وایو؟ حبط الاعمال. حبط الاعمال څه ته وایي؟ په دې مسله ځان ته کې ښه